ځکه راځه چې لږ حساب کتاب تکینو او ورسه بخکاره شي که سوال جواب تکینو او تله د ګناه به مدرنه شي وایزه ټولو برکه داسې مونږ یو ثواب تکینو او بل یو کته ده چې انجام زړه وي خو آغاز د نظره کیږي انجام زړه وي خو آغاز د نظره کیږي او مینه د دواړو په صلاح برابره کیږي او زما وجلو له صاحب بهانې ډېرې دي زما د امن د انامې نه نوره یره کیږي او د غزل یو څو شعرونه دي وایي خالق چې تخلیق وکړو نو آدم پیدا کړی د ګډې وړې خاورې بني آدم پیدا کړی او اوبه د خفګان ډېرې ورېدلې په دې خاوره دا ځکه خوشحالي لږه ډېر غم پیدا کړی دا ځکه خوشحالي لږه ډېر غم پیدا کړی او ډېرې معجزې دي خو یوه معجزه دا پکې چې بې خاوندو ځای د دې مرجمې پیدا کړی او د اړه په سترګو وګوره نو راز به درښکاره شي که تور دی او که سپین دی خو صنم پیدا کړی او د اړه په سترګو وګوره نو راز به درښکاره شي که تور دی او که سپین دی خو صنم پیدا کړی او دانش صاحب دلته د کردار او د معیار د ټکو سمانه دلته د کردار او د معیار د ټکو سمانه بس ناس چې په کرسۍ د محترم پیدا کړی او دا واړه خپل غمونه ته زما سره ته راوله او شاهد د دې لپاره ګوره سمې پیدا کړی او په اجازت سره یو غزل یو څو شعرونه چې پټ د دې عشق رازونه چا لیدلي او بې درده دا دردونه چا لیدلي او هغه بیا ځای ته لا راغلي نه دي چې دا شینکي خالونه چا لیدلي او تر بل سهره پورې نه رسیږي د ښکلو دال او زونه چا لیدلي او لکه ایوب غوندې صابر وښایه لکه یعقوب غمونه چا لیدلي او لکه ایوب غوندې صابر وښایه لکه یعقوب غمونه چا لیدلي او ځکه نه شیخه په ایمان ووایه د سپین مړوند خوبونه چا لیدلي او ذکر شیخ په ایمان وایا د سپین مړوند خوبونه چا لیدلي او شاهد هسې مونږ مین یو بدنام زمونږ سینه کې زړونه چا لیدلي وسلام مین چې شنه خالونه یادوي لیونی کېږي زخمي چې خپل زخمونه یادوي لیونی کېږي او یوازې لیونی نه یم زه د تورو زلفو هر څوک چې دا ټالونه یادوي لیونی کېږي غزل دی چې پخو شرمیږو د بل ښه وایو خپله درنه او د بل سپکه وایو او موږ په یو کلي کې یو نه شو خو هسې نارې تر دا ټکه وایو پخو شرمیږو د بل ښه وایو خپله درنه او د بل سپکه وایو موږ په یو کلي کې یو نه شو خو هسې نارې تر دا ټکه وایو او زموږ زړونه د نفرت نه ډک دي زموږ زړونه د نفرت نه ډک دي دا نفرتي سندرې ځکه وایو او ملک ستا د لاسه کلی وران شو دا به صفا صفا ملک وایو ملک ستا د لاسه کلی وران شو دا به صفا صفا ملک وایو او نیازک صاحب وایي موږ ورسره دومره مینه کړې ده چې موږ ورسره دومره مینه کړې ده چې ورته د مینې نه لینځکه وایو موږ ورسره دومره مینه کړې ده چې ورته د مینې نه لینځکه وایو او شر چې جوړېږي ورته ګورو خاندو والله جاویده که به مکه وایو بل یو غزل دی چې زه غریب یم او دا خان دی خیر دی دا یو امتحان دی او زه د چا غلامي نه کوم خوښ مې خپل سره ګریوان دی زه غریب یم او دا خان دی خیر دی دا یو امتحان دی او زه د چا غلامي نه کوم خوښ مې خپل سره ګریوان دی او دا مغروره په دولت دی دی ورکړی په ایمان دی او د جومات په لوري نه ځي تش په نوم دا مسلمان دی د جماعت په لوري نه ځي تش په نوم دا مسلمان دی دا به خپلې روپۍ سیزي دا د سود په لار روان دی دا به خپلې روپۍ سیزي دا د سود په لار روان دی او زه به ګل شم ما به ویني خیر که اوس په ما خزان دی زه به ګل شم ما به ویني خیر که اوس په ما خزان دی او خاکساري کوي خاکسار دی جاوید ځکه په ما ګران دی ډېر